کله چې یو سړی کامل مومن زون معرفي کوي دی باید د عباداتو ترڅنګ د اعتقادیاتو ترڅنګ معاملات هم باید وکړي. یادو مراسمو کې د امر بالمعروف و نهي عن المنکر ریاست مسؤلینو د علماو شورا استازو د ښاري محکمې نماینده ګڼ شمېر تجارانو او دکاندارانو برخه اخیستې وه. د استخباراتو ریاست مطبوعاتي مسؤل قاري عبیدالله په خپلو پیلیزو خبرو کې له ورغلو مسؤلینو او تجارانو مننه وکړه چې پر مهمو مسایلو د بحث او په تړاو یې د دیني او شرعي احکامو د پوهېدو په موخه راټول شوي. د ده په وینا شریعت تل خپل پلویان فردي او ټولنیزې اصلاح ته رابولي او همداشان د فردي او اجتماعي تېروتنو په له منځه وړلو ټینګار کوي. د ده په باور د فردي تېروتنې په صورت کې قضات نرمي ښیي خو ټولنیزې تېروتنې ته بیا شدید عکس العمل ښودل کیږي ځکه په دې حالت کې ټولنه د نابودۍ او هلاکت خواته درومي. د قاري عبیدالله په خبره ځینې خلک شریعت یوازې په عباداتو پورې منحصروي خو له عباداتو سره معاملات هم تړلي دي چې څه موده وړاندې کشفي او امنیتي ځواکونو داسې مواد او نور شیان نیولي چې غیر مجاز جعلي او د صحت په زیان وو چې ښه بیلګه یې د اومنیډول او انټیبیوټیک درملو د تولید خپلسرو کارخونو کشف او له منځه وړل، د لسګونه کارتنه بې کیفیته غوړیو نیول، د 22 شخصي غیر قانوني درملتونونو تړل، د غیر مسلکي 4 عاجلو کلینیکونو، 2 لابراتوارونو او نږدې 2000 د ماشومانو غیر صحي او غیر معیاري خوراکي توکو نیول کېدل یې د بیلګو په توګه یادولی شو. ورپسې د امر بالمعروف ریاست مرستیال مولانا معلم جان د روا تجارت د ګټو په اړه هر اړخیزې څرګندونې وکړې. زیاتولی انسان د ځمکې پر مخ هغه مخلوق دی چې د نورو موجوداتو په پرتله ژوند خوندي او له وقار ډک دی. نوموړي د اسلام مبارک دین له نظره د صادق او ریښتیني تجار د مقام په اړه وویل چې تجار چې امین وي، صادق وي، رښتونی وي، دوکای په تجارت کې نوي کړي دې محشر د دې شهداو سره الله دومره اوچت مرتبه ګرځاو کړي. همداشان قاضي امین الله د شریعت له اړخه تجارتي معاملو کې د دوکې پیژندنې او سزا په اړه مفصلې خبرې وکړې. زیاته یې کړه د ګڼ شمېر قرآني آیتونو، نبوي احادیثو او دیني نصوصو له مخې دوکه او خیانت جرم ګڼل شوی او مسلمانان ترې په کلکه منع شوي. الله عز وجل الله پاک فرمایي والذین یؤذون المؤمنین، هغه کسان چې ضرر مؤمنانو ته رسوي. علامه ابن الله رحمت الله تعالی علیه د دې تفسیر معنا داسې کوي اشد الازاء الغش، وای سخت ضرر مؤمنانو ته وای دغه د چې دوکه خلکو ته ورکوي. د دې انجام بیا چې ده فقد احتملوا اسما، الله پاک فرمایي بهتان او اسما، په لویه ګناه کې دا خلک اخته شول. یو شی اعلان نه ده خو تو د اعلان په نوم باندې ور کړلو، پیسې دې ترې نه وغوښتلې، شاید د 2یم نمبر ور کړلو، تو ته پاته دو. یو شی د کامل وزن نه ده، تو ته پاته دو چې دا کامل وزن نه ده، عادت د کامل وزن په نوم ور کړل او اول ته کم، نو پیسې دې چې ترې نه وغوښتلې، دا پیسې ته وخوړلې، خو دا دې په غلطه او ناجایزه طریقه وخوړلې. د خوست ښار د اصنافو رهبري شورا غړی کمین محمد انوري دا ډول ناستې مهمې بولي او زیاتوي همداشان غونډې لاس زیاتې شي او د دکاندارانو هغه نقطو ته متوجه شي چې دوی د احتکار په برخه کې وي، د خرڅلاو په برخه کې وي، دوی خدای ماکه د ګناه سبب ګرځي، نو دغې برخې ته متوجه شي دا به ډېره ښه وي. او موږ ولس غریب ده، د یوې خوا دوی د ګناه نه ربط شوي دي، بلې خوا به د ولس سره یوه صله رحمي او یوه غش شوی کومک شوی. بل پلو تجارانو، سوداګرو او دکاندارانو د امر بالمعروف ریاست او نورو ضد دخله ادارو له دې اقدام مننه کوله چې له دیني، شرعي او حقوقي اړخه د تجارت د ارزښت، ګټو او اغیزو په تړاو اړین مسایل واوریدل. ژمنه یې وکړه چې له دې وروسته به په پوره خلوص او کامل ایماندارۍ اړوند سوداګریزې معاملې او راکړې ورکړې ترسره کوي او هم به د دنیوي امورو د اجرا پر مهال له عدل او انصاف څخه کار اخلي.
ملي تجار حاجي دیندار تڼۍ دا ډول اصلاحي غونډې اړینې بولي او زیاتوي په تجارتي معاملو او سوداګریزو چارو کې دروغ دوکه او ناروا ګټه باید ونه شي. حاجي دیندار له اسلامي امارت څخه غوښتنه کوي چې له تجارانو څخه د مالیاتو په اخیستو کې له نرمۍ او مهربانۍ څخه کار واخلي. ټولو تجارانو انتخاب کوم چې حلال رزق وګټي، مناسبه ګټه وکړي، ظلم زیاتی ونه شي، بې کیفیته په تاریخ تیرې دوایونه یا خوراکي مواد دا باید خرڅ نشي. اسلامي امارت نه موږ دا غوښتنه ده چې دوی په تجارانو د مالیې زیاتې کړي، خو دوی چې په موږ نه په تجارانو د مالیې زیاتې کړي، دا تجارت درېمې په د خپل مواد د دغه کریا یا د ګمرک یا د فیصدي یا د مالیه چوي، ولته بیا د غریبونو نه دغه پیسې ووځي. د دې نه باید حکومت په دې کې گزاره وکړي، اسلامي امارت په دې کې گزاره وکړي په دې مالیې کې، او د کندرون تجارونه باید په دغه خصوصا په دې رجا کې خو ډېر مراعات وکړي. دا اصلاحي ناسته داسې مهال رابلل کیږي چې په دې وروستیو کې د بیو کنټرول او احتکار مخنیوي کمیسیون خوست ښار کې د ګڼ شمېر اصنافو لپاره نوي نرخنامې ټاکلي او کاروباریان یې د هغې په تطبیق مکلف ګرځولي دي.